افغانستان د الف لوبډلې لخوا پاکستان ته د 155 منډو غټ هدف بلاخره پاکستان ونشو کولی دغه هدف په 15 اورونو کې پوره کړي، بلکې ټول لوبغاړي یې په ننوي منډو کې وسوځېدل. خلکو دغه خوشحالي په بیل انداز ولمنځله. هرې خوا د افغانستان بیرغونه، ملي اتڼونه او خوشحالۍ. د ځوانانو سره خبرې کوو. مننه، زه ډېر خوشحاله یم، ډېر د خوشحالۍ احساس کوم. دغه د دغه لویې بریا مبارکي ټولو افغانانو ته وایم. په واقعیت سره افغانان ډېر ښه خوشحاله دي دغه بریا نه. که څه هم دا یوه دوستانه لوبه وه، خو ولې د موږ لپاره ډېر غټه دغه یوه بریا ده. بیا هم زه په خپل وار سره د ټول افغانان، ټول مسلمان ملت ته دغه خوشحالي مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې همیش دی داسې خوشحاله وي، همیش داسې بریاوې موږ ته لاسته راوړي. تاسې خپله مشاهده کوئ، دغه ټول افغانان دته ولاړ دي، ډېر په خوشحالۍ سره دغه خوشحالۍ لمانځي. داسې ده چې د ولسمشر محمد اشرف غني د دې سفر موخه افغانستان کې د سولې بهیر راوستلو لپاره و. ولسمشر اشرف غني د سفر اساسي موخه هم همدا وه، او له هغه نه مخکې هم د پاکستاني چارواکي هم دلته راغلي وو، د سولې پاک لغه کېدلي وو. خلک د دې سفر، د ولسمشر دې سفر ته ډېر هیله مند دي. موږ ټول هیله لرو چې دا سفر افغانستان ته سوله سوکالي راولي. خوشی ما بسیار خوش هستیم، بسیار از رئیس جمهور خود بسیار خوش هستیم. به یک سفر خوب به کشور پاکستان که وطن ما سربلند سرفراز شد، تیم کرکت شب بسیار زودترین فرصت شکست دادیم. بسیار خوش هستیم، همه که خوشحالی داره، خوشبختی داره به خاطر که کرکت افغانستان برنده شده. زنده باد افغانستان!